بسم الله الرحمن الرحيم أحمده ونصلي على رسوله الكريم ترجمي نماز فاغفر لي مغفرة بس الله مجي بخش دے مغفرة خاص بخشش کے ساتھ آج کی سنت وزو کی متعلق یہ ہے کہ تین بار ناک چھینكنا ایک کبیرہ گناہ حیثیت کے موافق بوکو اور مختاجوں کی مدد نہ کرنا گناہ کے نقصانات گناہ کرنے سے اکثر کاموں میں دشواری اور مشکل پیش آتی ہے نیکی کی فوائد میں سے ایک دنیاوی فائدہ یہ ہے زندگی مزیدار اور ایسے پر لطف زندگی بادشاہوں کو بھی میسر نہیں ہوتی جیسے کہ اللہ کے نیک بندوں کو نصیب ہوتی ہے تو ہمیں ہر وقت اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے سبق نمبر اکانوے نے نرے سبق ترجمہ منظب گدا لی مؤفرتن اے اللہ بخن و کمات بخل خاص بخنی سرا نرن سنت داودس متعلق دارے چې درې بیرې پوز شنوول دا هم سنت دی بیره او درې بیرې پوز ته و باچول او بیا هغه وبچین نو هغه شنوول دا سنت دی یو کبیره گناه ده چې د خپل حیثیت مطابق ستا طاقت او وړتیا چې تفوق وباندې په غریبانو او مسکینانو باندې خوراک خوړې او بیا هم نه خورې ادم محتاج او مددناک یې نو دا هم کبیره گناه ده د دې با الله ستانه تبوس کله تعالی د عمل د دې را پار نه دی درکړي چې تې جمع کې ګډه لري پاره دا چې ته بدی کې د غریبانو او د مسكينانو حصہ وکې ده نه مېان په جهنم ته داخل شي نو او نه به تبوس وکې چې څه شي تاسو جهنم تراوسه یو ولم نکوم من المصلين ولم نكن نطعم المسكين او من جن منزنا کولی نه زمان زقديو نه ساتلو بل ګریبانو خوراک نه خور یو کبیر ګونانو خساناتو کی خبردار شي اکثر دنیوي کارونو کې مشکلات انسان ته پیخي نه کی فائده دادا ځین ژوند چې د نړۍ ډېر مزيدار شي او داسې مزيدار ژوند میلاوي شي چې داسې بادشاهانو ته هم نه میلاو هم چې الله پاک خپل خاص نیکانو بندګانو ته ورکړي له ل‌هاذا نیکی کول پکار دی لکه قرآنی کریم کې الله جل شانو فرمایي سوچ چې نیک عمل کوي او ایمان روي الله يَدْلُبُ من جدين نُحِيَ يَنْهُ حياة طيبة الله يدرب من قبعك زود مزوج الله الذي من طول ترى نسيبك وآخر دعوانا أن